هیلې او مبارزه. په کاناډا کې د یو افغان هنرمند ژوند. یو سهار موږ د یو نوموتی افغان هنرمند کور ته ورځو. هغه چې شاوخوا دوه کاله وړاندې کاناډا ته را کډوال شوی، دلته موږ ته دا کیسه کوي چې د کډوالۍ دې بهیر د هغه په ژوند څومره منفي اغیز اچولی. هغه د کاناډا پر متنوع ټولنه کې لا هم خپل هنري کار ته د بازار موندنې هیڅ رک نه دی موندلی. همدارنګه هغه د کاناډا میشتو افغان هنرمندانو ترمنځ د همغږۍ او د اړیکو نشتون په اړه هم خپله ژوره اندېښنه راسره شریکوي. هغه خپل بارزښته هنري آثار د موټرونو په یو پارکینګ کې موږ ته راښکاروي، او تر اوسه نه یوازې د خپل هنري کار لپاره کارخونه نه لري، داسې بریښي چې د خپل آثارو د ساتلو لپاره هم مناسب ځای نه لري. د تورنټو پر متنوع او خوځنده بازار کې بیا هم یو افغان هنرمند دومره سرګردانه ښکاري چې د خپلو توی کړو خولو لږه بدله هم نشي ترلاسه کولی. نه یوازې مالی بدله، بلکې د نامتو افغان هنرمندانو پښتون سربیره دلته لا هم د نورو کلتورونو ترمنځ افغاني کلتور او هنر خپل ځای نه دی موندلی. د رسام او شاعر رومان یازی له نامه سره د هنر هر مینوال افغان آشنا دی، خو د کډوالۍ راوروسته د هغه له ژوند او شرایطو څخه نږدې ټول ناخبره. ما زه په خپله ډېر مایوسه نه یم او خفه هم نه یم. یو دوه درې ځایه چې ما خپل اثر نندارې ته ایښي دي، ډېر کافي استقبال یې سوی ده، خوښ کړي دي. خو عمان یازی لا هم خپلې هیلې ژوندۍ ساتلې او هڅه کوي تر څو د هنر مینوالو ته لا ډېر څه ورکړي. هغه هیله لري تر څو د کاناډا میشتو افغان هنرمندانو ترمنځ همغږي او اړیکې رامنځته شي. هغه دلته په تورنټو کې د افغاني کلتوري ټولنې نشتون هم لویه تشه بولي. د همدې هڅو په لړ کې مو د یو بل افغان هنرمند پته موندلې. هغه له تورنټو څخه نږدې 80 کیلومتره لرې د همیلټون په ښار کې اوسي. موږ په ګډه د همیلټون پر لورې خپل سفر پیلوو تر څو هلته د یو بل افغان هنرمند له جاج څخه هم خبر شو. دلته په همیلټون کې افغان هنرمند یار محمد ترکی په نسبتا ښه او متفاوت وضعیت کې ګورو. هغه چې نږدې درې لسیزې دلته ژوند کوي، هغه هم دلته په لومړیو کې د نوي پیل په اړه ډېرې ترخې او ناویلې کیسې لري. موږ دلته دا دوه افغان هنرمندان پر دې راپوښتو چې د کاناډا پر متنوع او ګڼ کلتوري ټولنه کې د افغان کلتور ځای چرته دی. همدارنګه دلته د میشتو افغان هنرمندانو ترمنځ د اړیکو او همغږۍ نشتون څومره لویه تشه ده. څه کیدای شي چې افغاني کلتور او هنر هم د نورو کلتورونو ترمنځ خپل مناسب ځای پیدا کړي. ډېره زیاته مننه. البته کله چې سړی کډوالېږي، کډوالي خپلې ستونزې لري او ډېر مسایل ورسره تړلي دي. یو لوغونه دا ده چې هر څه به له صفره بېرته شروع کوي. نو هنر هم چې ده، دا صحیح ده چې زه بېله صفره شروع نه کوم، ځکه ما کار کړی ده او ځینې هنري مهارتونه چې زه لرم هغه ممکن زه له صفره شروع نه کوم. خو یو مهم شی چې دا هغه بازار موندنه ده. زموږ د وطني بازارونه چې دي او د نورې دنیا بازارونه چې دي، دا ډېر زیات فرق سره لري. دلته چې ده، دلته بازارونه له آنلاین بازارونو رانیولې بیا تر داسې بازارونو پورې چې هغه ته باید په ټولنه کې منل شوی او ستا آثار باید هلته کېښودل شي، دا هم ده. درېیمه خبره دا ده چې ته باید یو ځای د کار لپاره ورلرې، او د دې تر څنګ په اقتصادي لحاظ باندې باید یو څه ښه اوسې چې خپل آثار
ادی اقل رنگ ورته واخلې چوکاټ ورته واخلې د دکان یو کرایې دا باید پرې کې یو چیرته کنمایش جوړیږي دا غو مصارف ورکې دا ټول چې دا یو ډول لګښتونه کوړي او دا د نورې دنیا ماجر چې دی دلته چې مالی دلی دی مثلا د اوکراین د خلکو د اونرمندانو سره مالی دلی دی له اندیانو سره مالی دلی دی دوی چې دی فرهنګي ټولنې لري او دا فرهنګي ټولنې چې دی دا دوی ملاتړ کوي او تر ډیره پورې هغه نندارتونونه چې دی دا ورته جوړوي او په د توکو په حساب مثلا د رنګ د کانواس د نورو د دې د بورس د دې مرستې ورسره کوي او بیا چې یو څه ښه سو هغه هنرمند په خپله بیا ځان ته ګالري جوړوي یو مرکز جوړوي یو دفتر جوړوي په دې ترتیب سره متاسفانه په کاناډا کې افغانان چې دي نه داسې مرکز لري او بل ډیر سره خواره واره پراته دي یو بل ستونزه چې ده هغه دا ده چې افغانان په تورنتو کې حداقل زه د تورنتو په سطحه باندې خبرې کوم په تورنتو کې افغانان چې دي ډیر زیات خواره واره پراته دي او دوی علاوه له دې نه چې خواره واره دي دوی یو مرکز هم نه لري چې هلته راټول شي البته سیاسي مرکزونه چې دي یا ځینې نورې ټولنې چې دي خیریه هغه هم هسې متاسفانه په نوم دي د که چېرته موږ فرهنګي مرکز هم ولرو او هلته ډېر افغانان نه وي دغه پالل او دغه وده ممکنه نه ده یعنی دلته زه ځینې افغانان پیژنم چې هغوی کار کوي کله کله له ما سره غږیږي مثلا د نن دلته موږ د ترکی صاحب سره یو دلته ترکی صاحب له تورنټو لرې اوسي په بل کار کې ده ځینې افغانان زه پیژنم چې هغه په تورنټو کې اوسي خو بیا هم یو مرکز نسته ده زما په خیال هغه افغانان چې دلته له فرهنګي مسایلو سره علاقه لري دا یو ډېر ښه فرصت ده چې په یو د یو فرهنګي مرکز د ایجاد لپاره دوی سره همغږي سي او حداقل په تورنټو کې چې ډیری افغانان پکې دي او هنرمندان هم پکې شته دي حداقل یو وړوکی مرکز دې را جوړ کړي د دې لپاره دوی بیا له دوی سره د کاناډا د دولت ډېرې مرستې کېږي هنرمندان دا ځینې نورې ټولنې دي چې هنرمندان پالي او له هنرمندانو سره مرستې کوي دغه امکانات شته دي دا خو زموږ اکثریت کوم کسان چې دي هغه متاسفانه په نورو مسایلو باندې بوخت دي نو زما له هغو کسانو نه دا آرزو ده چې یو څه له هنري مسایلو سره یې علاقه ده چې هغوی دغه موضوع ته توجه وکړي حداقل یو فرهنګي مرکز دې را جوړ کړي چې هم مو پکې مشاعرې وشي هم مو پکې هنري مسایل وپالل شي دا به ډېر ښه وي زما البته مشخص وړاندیز دا ده چې یو شمېر هنرمندان که ډېر مشخص ووایم ترکی صاحب چې ده ډېر مخکې کاناډا ته راغلی ده او ده د دومره عمر چې دلته تیر کړی ده هنري کارونه یې کړي دي دی ډېره کافي تجربه لري نو زما خو آرزو دا ده چې د دوی د تجربو نه موږ ټول باید استفاده وکړو د دوی نه باید مشوره واخلو په دې برخه کې چې کوم کارونه لازم دي چې باید وسي له کوم ځانه باید شروع کړو څنګه یوه هنري فرهنګي ټولنه ایجاد کړو کوم کارونه ورته پکار دي دوی کافي تجربه لري پاتې سو هغه افغانان چې په وروستو کلونو کې راغلي دي یا دوه کاله مخکې یا درې کاله مخکې ده دوی د ترک صاحب د مشورو په رڼا کې باید سره راټول شي او داسې یو مرکز جوړ کړي د دوی مشورې زموږ لپاره ډېرې ګټورې دي دغه نن چې زه رالمه د دوی نه مې دوی د زما د انځورونو په حصه کې وغږېدو او په مجموع کې د دلته د هنرمندانو د کار او د فعالیت په حصه کې خبرې وکړې دا زما لپاره ډېرې ګټورې وې او په حقیقت کې دا هر یوه کړکۍ وه چې پرانستله سوه زما لپاره چې مثلا په دغو مواردو باندې یا په دغو برخو کې باید کار وسي تر څو یوه نتیجه ورکړي
دوی کافی تجربه لري دوی په دې باندې پویږي هغه د بازار بازار ته د داخلولو لارې ور معلوم دي چې څنګه په کوم لارو او څنګه دوی کولای شي خپل د افغان هنرمندان خپل اثر نندارې ته کیدی یا تر داسې دي پورې ورسوي چې نندارې شي نو زما نظر خدا ده د دوی د تجربه نه باید استفاده وسی زه په خپله ډېر نایل نه یم سره دې چې دا فرصتونه ماته ډېر کم دي چې زه اوسمه کولی خپل اثار هغسې چې زه فکر کوم چې باید ننداره سي او خلک یې خوښ کړي تر هغو ځایونو پورې متاسفانه نه دي رسولي وړې وړې ستونزې شته دي خو زه امیدواره یم چې دغه اثار به خپل ځای اخر بالاخره پیدا کړي یوه ورځ ما په اقتصادي لحاظ ممکن ځینې ستونزې د مال د شناخت په حساب ممکن ځینې ستونزې او ځینې نور معیارونه ممکن دلته هیڅ زور سره بلد نه یم خو زه پوهیږم چې له دو ټولو شیانو سره به زه ورو ورو بلد شم ما زه په خپله ډېر مایوسه نه یم او خفه هم نه یم یو دوه درې ځایه چې ما خپل اثر نندارې ته ایښی دي ډېر کافي استقبال یې سوی ده خوښ کړي دي نن دا د طارق صاحب ته راغلو دوی هم ډېر زیات خوښ کړو او دا زما لپاره یعنې له خوښېدو علاوه ما ته یې دا خبرې وکړې چې دا ډېر نوي دي او ډېر ځانګړي دي ډېر خاص دي او دا کار شیوه او طریقه چې ده دا ډېره متفاوته ده نو د هنرمن نظر زما لپاره دا جالبه ده که یو بل څوک ماته ووایي چې هنري فعالیتونه نه کوي او په کاناډا کې ژوند کړی زما یې خبره زړه ته نه لویږي خو د طارق صاحب خبره مې په دې زړه ته ولویده چې دا یې کافي تجربه دلته لري ډېر عمر یې دلته کار کړی ده خپله ګالري لري نو د ده نظریات د ده خبرې زما لپاره ډېرې ګټورې وې او ډېرې الهام بخونکې وې نو زما نظر دا ده چې هنرمندان دې نه مایوسه کیږي د دې مایوسۍ په ځای باندې دې خپل کارونه تر هغسې ځایونو پورې ورسوي چې وکتل سي البته ما مخکې دا خبره وکړه دلته داسې ده چې یو شمېر هنرمندان تر موږ مخکې راغلي دي دا په دې وروستو کلو کې چې کوم هنرمندان راغلي دي دوی زه پوهیږم دوی طبیع ده دوی به خپل جنجالونه لري خپل مشکلات به لري دا طبیعي خبره ده د دوی لپاره د داسې هنرمندانو مشورې او د داسې هنرمندانو نظریات لکه د طارق صاحب چې موږ یاد کړو دا ډېرې ګټورې دي دوی دې له هغو هنرمندانو سره چې تر دوی مخکې راغلي دي البته زه یو تعداد نور هم پېژنم چې هغوی مخکې راغلي دي په ډېرو ښو مثلا یو ځای چې ما د یوه افغان هنرمند اثار ولیدل هلته د آغا خان په موزیم کې و دا ښه ځای ده د افغانانو لپاره خو د هر افغان متاسفانه اثار هلته چانس د نندارې نسي پیدا کولی نو ځینې لارې چارې دي چې هغه باید بشپړې سي تکمیل سي او هغه باید ولټولې سي او د دې کار لپاره نو فکر کوم همغږي په کار ده او د همغږي لپاره یو مرکز په کار ده داسې نسي کیدلی چې زه له تورنتو راسم تر برمتونه پورې او دا زما لپاره ډېره مشکله ده ځکه زه موټر هم نه لرم او مجبور بیا به یو بل دوست پات په تکلیفه وم یا یو بل څوک ښه دا ده چې موږ یو دغسې واړه واړه مرکزونه دي یا د لوی یو مرکز دي چې دا ولرو نو د دې لپاره هیله ده چې کوم افغانان چې ښه دي او اقتصاد یې یو څه ښه ده د دغسې مرکز یو فکر دې وکړي په دې باندې دا زموږ د هویت لپاره په تورنتو کې یا د اقل په کاناډا کې دا ډېر ګټور شی ده موږ په ټول د دنیا د ټولې دنیا خلک سي دي که هندوان دي که چینایان دي که روسان دي که د اوکراین خلک دي که د نورو خلک دي د نورو منطقو خلک دي دوی دلته په تورنتو کې یو ځای لري او یو مرکز لري او دوی پیژندل کیږي دوی د خپلو آثارو د خپلو هنرونو په حساب او په دې باندې پیژندل کیږي تکه دې له خپله هنره له خپله هویته له دې لرې کیږي بیا نو ورکیږي په دې ټولنه کې نو خلک دې شته اهمیت هم ورکوي او له نیکه مرغه په خپله په تورنتو کې دا فضا داسې ده چې دوی دې ته خوشحاله دي چې یو ګډوله ده د فرهنګونو
مختلفه او فرهنګونه نو دغه شی په دغه بنیاد باندې باید دغه موضوعات ته توجه وشي. افغانان خو څو مرحلو کې دلته راغلي دي، تقریبا د 500 کلو شاوخوا کې افغانان د خاطر راځي او مختلفو څپو کې راغلي دي. هغه هر څپه خپل تنوع او خپل حضور دلته درلودلی ده. په شروع کې په پیل کې ډېر داسې فرهنګي خلک ډېر نه وو راغلي. وروسته وروسته چې افغانستان کې وضعیت نور هم ویجاړ شو نو ډېر فرهنګي شخصیتونه دلته راغلل. او دلته چې ده دلته یو کثیر الفرهنګه ټولنه ده، دلته هر څوک کولی شي خپله ژبه وساتي، خپل کالي واغوندي. څوک ته نه ورته وایي چې ولې دې پټکی تړلی ده، ولې دې کالي دارقم دي، یا ولې دې ژبه دارقم دي. داسې دغه تحمل دلته موجود ده. او په فرهنګي لحاظ باندې افغانان کولی شي چې دلته حضور ولري، ولې چون تعداد یې شمېر یې ډېر زیات نه ده نسبت نورو کسانو ته، د دومره زیات نه ده احساس سوی، ولې بیا هم تر هغه ځای چې ماته معلومه ده یو څو کاله وړاندې د دوی حضور ډېر شدید او ډېر ښه و. زما ښه په یاد ده چې دلته کنسرتونه هم کېدل او دلته انځورګري نندارتونونه هم جوړېدل. اما په دې اخیر لسیزه کې دومره زیات د دې رنګ زه نه وینم. دا چې علت او دلیل یې څه شی ده، په دې دلیل باندې هم نه پوهیږم. امکان لري چې دا د مارکیټ او د دې پانګوالي نظام د فشارونه وي چې خلک مجبوروي چې نورو عادي کارونو ته مخه کړي. مثلا موږ چې موږ ډېر زیات مرسته کوله د مهاجرو انځورګرانو موسیقي کارکوونکو ته، لږ څه به مرسته ورسره وکړله بس د هغوی کار به روان سو. مثلا افریقایان و عربان و ډېر د عراق د سوریې خلک چې راتلل، روسان ول، دی نایجیریا و دی سودان خلق ول. اما افغانان هم پکیو پا وقت کیو خوز پا دی وقتی رو که دست احساسی گی سی طولانیس فشار دیر زیاد ده. افغانان سی دی دیر زیاد دی هنر و فرهنگ سر دوم را زیاد در رنه لگه. عموما دی افغانان و پزرونو که یو دستی غمجن حالت خپور ده او دوی د فرهنګي او د هنري او د نازک خیالي مسایل څخه لږ څه داسې لرې ساتلي. زه خپله داسې شخصا داسې احساس کوم. اما د دې رول او ونډه ډېره غټه ده چې د افغانان چې دلته راغلي دي خپل وطن یې پرېښی ده او فشارونه کار یې پرېښی ده، ځینو خپل کورنۍ پرېښی دي هلته دلته راغلي دي، تر ډېرو روحي تشویشونو لاندې دي. ډېر مهم ده چې دوی باید په فرهنګي فعالیتونو لاس پورې کړي، په انځورګري نندارتونونه جوړ کړي، کنسرتونه جوړ کړي. زه دغه ته امیدوار یم. و داسې په پیل کې دا سخته وي، نو سړی مارکیټ بازار باندې خبر نه وي، مثلا د ټولنې په غوښتنو باندې دومره زیات خبر نه وي، او څه مشکلات موجود وي. او د افغانانو لپاره ډېره مهمه موضوع دا ده چې اول ځای پر ځای شي. یو څوک چې چېرته مهاجرت کوي، په هغه ځای کې لومړی دی کنسرت ته نه ځي، سینما ته نه ځي، موسیقي نه اوري، تر هغو چې خپل ځان ته کور پیدا نه کړي، تر هغو چې کوچنیان د ښوونځي ته شامل نه کړي، تر هغو چې خپل کاروبار غم ونه خوري، دا نه کوي که نه. عین دا بیخي طبیعي پروسه د افغانانو لپاره هم. اما د دې فرصتونه موجود دي، یعنې که دوی لږ څه هوسا سي، لږ څه فکر هوسا کړي او بالغ په دقت سره توجه وکړي، دلته هم دولتي برنامه شته، هم د ولایت د په سطحه، د ښار په سطحه برنامه شته چې دوی کولی شي استفاده ځینې وکړي. او بل دا چې دا مملکت کې خوشبختانه داسې د فخر سطحه داسې دومره ټیټه نه ده لکه په افغانستان کې، مثلا لکه په نورو هیوادونو کې. د فخر سطحه ډېره جګه ده، یعنی مقصد سطح یعنی ډېر کم خلک د فخر په دغه کې دي، په خط کې دي. نو په دې لحاظ د دوی لپاره د تنفس فرصت شته. او بهتره ده چې هغه کسان چې لکه نیازي صاحب غوندې د هنر په کسب و کار کې دي، دوی ډېر ښکلی هنر ده، او څه توجه زیاتره ورته وکړي، د دې مارکیټینګ ته، د دې بازاریابي ته.
او همدارنګ بعضی وخت مجبور دي سینن در تونونه جوړ کی مجبور دي سی افغانان پدې کې راخ کیل کی ډیر خلک دي سی مارکیټ موجوده صرف به دغه لارې پیدا سی کوڅه رقم دي مارکیټ باید ځان مخته کی او هغه کسان سی په لوی خارونو کې ځوان کوي ز فکر کوم خده سی دا کارو کی متاسفانه نه پیګم په کوم دلیل ده چې افغانان تر ډیره زیات تر اوسه پورې د افغانستان د ګرمو سیاسي حالاتو څخه نه دي راوتلي. مثلا ایرانیان، ارمنیان، بعض نور قومونه مثلا سیکان، پنجابیان، هندیان، پاکستانیان تر ډیره اندازې پورې لغه تاوده سیاسي حالات راوتلي دي. زیاتر فرهنګي فعالیتونه کې ډیر ښه هندي کنسرتونه برنامې دلته جوړیږي، ډیر ښه نندارتونونه جوړیږي، د کالو نمایشګاوې جوړیږي. ولی افغانان مثلا تر اوسه پورې ما د قانون یو نندارتون دلته نه دی لیدلی. تر اوسه پورې ما یو د انځورګري نندارتون سی تنه افغانان پکې وي په غټه سویه ما دلته نه دی لیدلی په دې اخرو لسو کلونو کې. نو د دې لپاره فرصتونه سته، خصوصا هغه ښارونو کې لکه تورنټو چې خلک ډیر ژوند کوي هلته باید دا کار وشي. او موږ دلته چې یو موږ دلته خپل فرهنګي فعالیت لرو او دا د موږ د ژوند یو برخه ګرځېدلې ده. کوشنیانو ته درس ورکوو، متعلمینو ته درس ورکوو او د هغه کسانو چې له بهر نه راځي که افغان وي که غیر افغان وي هغوی سره یو ښه چلند کوو، چې زور هم ورسېږي مرسته مور سره کوو او راهنمایي مور سره کوو، بخیلي نه کوو. بس دغه د موږ اصول دي.